د هر قسم اسلامی کیسټو د ملاويدو پتا یاد ساتي. ایوب اسلامی کیسټ مرکز د قصه خوانی بازار شاته پیښور خار. دا دویم حدیث سے باب هغه مکه حدیث مکی دی او حدیث مدنی دی. قال امام حمیدی مکیو معنی امام بخاری دا حدیث مخکنه مکه کې حاصل کړو. دا عبداللہ ابن یوسف و امام مالک هشام وغیرہ ټول مدنیین دي. دې کې مې کمال ته اشاره ده چې اول حال مکی دی نو دویم حال مدنی دی او هجرت شو مکې نه مدینه ته ایسا مناسبت ته. دا حدیث دا مسمار بے بیان طرق الوحی پدې کې د وحی طریقې بیان دي. نو ګوره د دې حدیثم د باب سره مناسبت شته. پاول کې موږ ویلې اشاره دې توکړه چې ابتدا هغه بنای پنیت باندې المبدا والنیه دې کې المبدا والوحی مبدا د ټول اعمالو د دین د بار سره وحی راکا چون کې نیت مخکې مونږ مقدمه په هر نیک عمل باندې زګه حدیث مخکې کو حدیث د وحی اصول سره وي. دا حدیث امام بخاری خپل کتاب کې صرف ذکر تراوړي بس یو دا دی او بل کتاب کې 350 صفحه کې هغه صفحه کې دویم حدیث دی. التراوی حدثنا فروه قال حدثنا علی بن مسحر. رماتویل تکرار نشته د کتاب کې هلته کې راویان نور دي. دلته عبداللہ ابن یوسف او دارنګ امام مالک دادی ولته کې فروه علی بن مسحر استادان. حدیث ورپسې بیا براغه ده هشام بن عروه نبی ان عائشہ حارث بن هشام سال النبی صلی اللہ علیہ وسلم کیف یاتی کلوا قال کل ذاک یاتی الملک اور الفاظ کی ملک فرق دے معمولی ہونتال تک کل ذالک یاتی یاتی الملک اور دیدے کی بدا الفاظ نہیں ذکر دلیل شبری مانی چرا تکرار نہ الفاظ کی فرق شتا پسند کی فرق شتا ہم اکثر یہ ہو دے پیارے کہ عبداللہ ابن یوسف تنیسی اور تعید تنیس مقام خدا اصل کی مدنی. دا عبداللہ ابن یوسف روایت کی دا امام مالک رحمۃ اللہ علیہ دا اخبرنا مالک شری مطلق ذکر کی دا مشہور امام دے امام المدینہ مالک ابن انس رضی اللہ عنہ. مالک نے ابن انس اسبحی ورتوئی اسبا قبیلے. امام مالک روایت کی دے ہشام نے ہشام دارو سورہ پلارے ہشام ابن عروہ ابن زبیر لین سب نامہ رہا ہشام زید عروہ اور عروہ زید زبیر. ہشام تابعی دے امام مالک تابعی نے دے وہ ہشام تابعی دے وڑو کے تابعی اور پلار چد عروہ دے پا کبار التابعین کے دے عروہ پلار چ زبیر دے آخو زبیر رضی اللہ عنہ دے آخو مشہور صحابی دے مہاجر اور آغت دا نبی صلی اللہ علیہ وسلم سانڈو ہوئی ذکر اسماء رضی اللہ عنہ وعدو پا زبیر رضی اللہ عنہ اور عائشہ رضی اللہ عنہ پا نبی صلی اللہ علیہ وسلم وعدو کا دیو جن عروہ چھ دے دادا عائشہ رضی اللہ عنہ خورے دے اغیر ترور دا. بری کی روایت کی ہشام زید عروہ پلار نے روایت کی پلار سکھ عروہ شکن دا عروہ روایت کی دخپل خالنا عائشہ ام المومنین رضی اللہ تعالی عنہا
دا ادب دے په باب د روایت کې چې د بیبیانو شان ذکر کی ام المؤمنین سره لیکي ولې قرآن سورہ احزاب کې ویلو کنه چې ازواج امهاتهم بیبیان د دې نبی د امت د دې مین دي او څنګه مین دي په باب د احترام کې نو دارنګ په حرمت د نکاح کې باقی بری کې مین دي نه ستر بته نه کې ستر به کوي سورہ احزاب کې ستر راغلي دارنګ میراث کې بني سیدی دای وارثان وي نہ صرف په احترام او په عزت کې او دویم په حرمت د نکاح کې ابدن عائشہ سوئی جن الحارث ابن هشام سال رسول الله صلی الله علیه وسلم حارث ابن هشام رضی اللہ تعالی عنہ دیوزلی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوس کو اور حارث بن هشام سوک دے دا ابو جہل سکر اور دے سکا خدا دا اللہ تقسیم دے یو سخ کافر دے یو غٹ مسلمان دے حارث بن هشام دے دے او ابو جہل چې داونو عمرو بن هشام خلک وی دانو عمر نو عمرو خو هغه ابو جهل سره مشهور دی او دا حارث بن هشام پروز د فتح باندې د اسلام راوړل خيستا او په ډیرو غزواګانو کې غیر شریک شه دو د رسول الله صلی الله علیه وسلم تپوس کو فقالا دا فی چې فی بیانیو ته تپوس څنګه فقال دا سویلو کني یا رسول الله کیف یاتی غلواهی ورته کې سوال دانه چې عائشہ چې دا روایت کوي چې حارث تپوس کو نو عائشہ څه خبر ده حارث یو سره د نبی صلی الله علیه وسلم تپوس کړي عائشہ دا څه خبر ده نو دې کې بعض خدای احتمال ویل چې عائشہ د حارث نبی روایت کړي دې روایت صحابی ان صحابی وي حارث بن هشام عائشہ ته بیان کړي چې ما دا څه تپوس کړو لیکن هغه روایت مناسب نه ده بلکې ظاهر دا ده چې حارث بن هشام کله د نبی صلی الله علیه وسلم تپوس کو نو عائشہ حاضر وکړه اگرچہ بعض الحجاب و کر سو نبی صلی اللہ علیہ وسلم خلق کو تپوس کا بیبیان مکور کی ناس ہوئے گا اور ادھر کا نو دیو جن بنا پر دویم توجی دا حدیث دا مسانید دا حارث نہ رہے دا مسانید دا عائشہ رضی اللہ عنہا نہ رہے مسند عائشہ والے کی دیشی عائشہ عن حارث یعنی نشتے بلکہ عن الحارث تپوسی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو سنگا یا رسول اللہ وردا قانون ہو رہے کل چیز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سر خطاب یا نال تکی و صلی اللہ پخلے ہم نوائے اور صلی اللہ ولی کلو کم نہ کہہ نہ اعلان دی کی پٹو نہ اخکار لی کی دا ټول طریقہ دا صحابہ کرام و تابعین تو یا رسول اللہ دلیل بدیوانی سے صلات په حالت د خطاب کی نشتا دا شریعت کی نشتا کتابتنم نشتا قولنم نشتا کم خلق ہوئی جبلان کی کتاب کی لکلی یا رسول اللہ دلان دی لکلی صلی اللہ علیہ وسلم دعوت سوک جائل سڑے ہوئی لکلی ہوئی نہ حالت د خطاب کی نقل نشتا صلاۃ والسلام سلام نقل شتا خو آپ خاص موضع کی جی السلام علیکہ یا رسول اللہ یا السلام علیکہ ایھا النبی اخو خاص موضع ہے او کله چې دی خبرې کړي د نبی صلی الله علیه وسلم سره مخامخ نو چرته نقل نشته چې دی صلی الله علیه وسلم ویلي یا صلی الله علیه وسلم دا نشته ټول غلط وی دینا مخکې سلب خبر نه
دې سره بدانه وي چې صلی الله بس صرف یا رسول الله. بعض شیخان وانته ته چې کله تقریر کې حدیث بیانې چې یا رسول الله حدیث زرزان صلی الله علیه وسلم الګي چې صلی الله علیه موږ ورسره ویل کې په حالت د خطاب کې نشته. ستپوسو کو چې کیف یاتی کل وحی په کومه طریقه تا ته وحی راځي. ورته کې سوال داري چې باب خو پرې کړي چې وحی څنګه شروع شي دا او دلته خو شروع ذکر نه غرات للی نو موږ جواب کړو داو چې شروع او راتلل دا امور متضاعفه دي. ابتدا حقیقی مراد چې وحی څنګه شروع شي دا نه هر وخت چې راتلنو څنګه براتلا دا مطلب شکا وحی په نبی سلام چې هر وخت راتلا نو څنګه به شروع کیدا نو دغه بدل وحی شکا ذکر د حالاتو مختلفو د وحی ده او ذکر د حالات مختلفو د نبی سلام ده په حالت د وحی کې سرنګ تا ته وحی راځي نو فقال رسول الله صلی الله علیه وسلم احیانا یاتینی رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل دا احیانا دا مفعول فی پدې کې دا تقدیری معنی فی بعض الاحیان دا نکره ده په بعض حالاتو کې یاتینی راضی ما تواهی ورغستاسو وګد چې دا حدیث کله رسول راغله نو پای کې کل ذاک یاتینی تاسو الفاظ نور پسیل احیانا نال تک زمین د یاتینی ملک ته راځي کړي چې ملک راضی ما ته پدې رسنو طریقو کل ذالک پدې رسنو طریقو ما ته ملک راضی شاید دو طریقې خیږي دا مخکې موږ ویلو چې په الفاظو کې اختلاف راضی کله کله د نبی صلی الله علیه وسلم طرف نه او کله اختلاف راضی د راویان لیکن مقصد یہ مقصد ته نقصان نه رسی نو که یاتینی زمین کې واحد تراجی شي او په ابل روایت کې ملک تراجی شي نو مطلب دی ځکه وحی اسن راتله ملک برات کا راتل د وحی راتل د ملک دی او راتل د ملک راتل د وحی نو کله کله برازی یا یاتینی راضی ما تواهی څنګه راضی مثل سلسله الجرس چې आवाज د هغه پشانتا د کنګاری د جرس وی یاتینی مثل سمانا راضی ما تا پدا سال کې چې صوته مثل سلسله الجرس دا आवाज د شي له د وحی غاسه आवाज نه کنه نو دې کې یو قولدار چې دا صوت د الله تعالی دی او د الله د پاره صوت نوم شته رسو کتاب التوحید کې امام بخاری په اخر کې وایي اگر چې صفت د متشابهات نه دي صوت سم سره مشابه نه دي او موږ انکار هم نه کوو نو دا مناسب دا ویل شي چې دا आवाज دا سره پشان تر سلسله الجرس دی او کدا ویل شي چې الله د صوت د پاره تمثيل نو نو د حدیث کې تمثيل ذکر کړه نه دا تمثيل نه مراد دې کې هغه مطلقاً تمثيل نه شي الله आवाज همیشه داسي نه په بعضي وحي کې هغه مشابه کېدو د سلسله الجرس سره ادویم قولدار صوت الوحی نه مراد ده صوت جبريل وحی روڑی جبريل او جبريل چې هغه چې आवाज کی تکلم کوي نا आवाज پشان تر سلسله الجرسی دا قول غوره ده
ذکر سو منگوایو چې دا انواع چې دي کنه نه مطلق وحی نه دي، دا انواع د وحی دي بواسطه جبريل. بواسطه جبريل لکه بل روایت کې موږ یاتینی کی ضمیر ملک تراجه ده. معنا بیا دا صحیح ده چې आवाज درې وحی چې صادریږي د جبريل نه دا پشانت د کړنګاری د جرس وی. جرس او مشهور شی دا ګنګړی اوس پنه او شی جو کړی او پکې اوس پنه هغه ویزان د کړی هغه داسې کړنګي یې سارو ته خلکو اچولی وخانو ته افغانو ته، اگر چې دای قسمونه مختلف دي او دا جرس چې کله دې ټله تم ویل کی لکه اوس پنه راو ورده ان आवाज پیدا شي ګر سلسله الجرس دا تشبیه بس کېدا، دا تشبیه بری کې چې आवाज د جرس چې आवाज د متواتر متدارک من غیر ان يعلم مبدوه و منتهى درې پتنی چې جرس د आवाज د کوم طرف نشورو شو او په کوم ځای باندې ختم شو، متدارک आवाज ده. نام خلقو دا پتہ نه لګي چې ابتدا د کم ځانو شو انتها تر کم ځای شو، او ریدون کې په تردد کی هغه دا تمیز نشي کولای چې ابتدا او انتها د دې جدا جدا کی. دغه بیا اعتراض ده چې ګوره حدیث کې راځي رسول الله صلی الله علیه وسلم یو سفر کې فرمایل یو صحابي نے ماته ویلې چې لړ شاه پرې قافله کې چا چې خپل سارو ته خپل وخان ته جرس شولي نات نوشلا یا اوتار او تا شولي یو مزي شولي د دفع نظر د پاره ناقت نوشلا مشکات کې منادیشتا هغه دلیل په باندې چې جرس استعمالول انسان د پاره ادارنګي زناونو د پاره د امانه دي، سارو ته جرس نه شي وزی وخان والد ادم استعمالی دا خلق استعمالی دا شریعت کې منع. دې کې سوال دار دا سرنګ یو امر محمود مشابه کو د مضمون سره आवाज دواه هو محمود من کل الوجه نو سرنګ مشابه شو د مضمون سره چې سلسله الجرس دی. وسایو جواب دی چې تشبیه هر ځای شي من کل الوجه نه، تشبیه چې من وجه مرادی من وجه مقصد دا اصل کی په صوت الجرس کی هغه کی اصل شی سره هغه دار چې आवाज د متدارک او اول او اخر معلومی گینا. دویم په صوت الجرس کی سره التلذذ الطرب ہوتا ہی کا نو صوت الجرس به اعتبار الطرب په اعتبار التلذذ دا منع دی، اور صوت الجرس دلته کې مشبابی غزل به اعتبار الاول چې आवाज دې بس اول او اخر نه معلومی په دې لحاظ سره کې تشبیه ده، تشبیه من کل الوجه نه. نو دغه سکړنګاره مثلا یو سړی کوي یو ټله مثلا وایو او په دې ټله کې مقصد طرب نه طرب تلذذ چورته ډمتوب چورته کنه به کې نه نو بس بیا امر محمود غزی فی نفسی ارگل جپائے کے مقصد گردی تلذذ مقصد بکیو گردی طرب غنا نو بیا مضموم شي وسوی وهو اشده علی وهو دارات الوحی په دې طریقہ دا ډېر سختو په ما باندې ډېر سخت ورو خود وحی خپل شدت ته اخر سورازی پر حدیث کې مرাজি چې په یخنه کې په نبی صلی الله علیه وسلم خلې رااله مطلق وحی کی شدت ہو لیکن دلته کی صيغه اس میں تفصیل ویلا شدہ علیہ پدې کې شدت زیات پدې شو چې ادراک دغه आवाज چې پای کې اول او آخر خلکو ته نه معلومي
د دینا فائدہ غسل چې ډېر سخت کار دی. یو سړی ځان سره ګور ګور کوي کنه، ګون ګون کوي، اته ته غوږ کېږي، په دې غوږ کې خودلو کې ډېر تکلیف برداشت کړي نو ټیک دی، او ټکې دوه تیز دقیقه خو په تکلیف سره اشدیت په دې وجه شو. نو سوال راځي هر کله چې دا دومره سخت و اسینا چې د نبی سلام نه سواهی فوت شي بیا نو جواب کینا نه فیبسمو یا یبسمو یا یبسمو عنی وقد وعیت عنه ما قال. فسم بلغت کی پریکول تو الن فسام لها قد توئی کا دیدے کہ درے بارتون جائز دی ہیں. یو د لازمی معنی مجرد فیفسمو عنی دا واہبا زمانہ منقطع شوا یا دا صوت با زمانہ منقطع شوا دا معنی لازمی شوا اور یادا دا باب فعال نہ دے لازمی راضی فیفسمو عنی نو قطع بیک متعدی دے قطع بیک دا آواز زمانہ چا مانا خاوند وحی لگے جبریل. درمداری چی فیوف سمو مجهول سی غدا قطع بکڑے شو دا وحی دا صوت انی زمان و پدا سے حال کی چی ما بیات کرو دا دغ ملک نا چی دب سویلو سمانا مانس شیف ہوت شوئے نے اگر دا شدت را گئے لیکن دا نبی مقصد پائے کی نمگڑ شوئے نہ دے دا یو طریقہ شو دا واحی واحیانا دویم طریقہ وفی بعض الاحیان یتمثلو لی الملک رجلا فیکلمونی فاعی ما یقول. فبعض اوقاتو کے متشکل شو ماتا ملک چی جبریل لے الف لام اهدی پس رجلن معنی بی صورت رجلن پس شکل دیو سڑی رجلن نکرہ ولی ویلا و حال داری چی روایتو کی رئی چی جبریل علیہ السلام اکثر دا دحیت القلبی پس شکل براتو دا او خیست صحابیو و نکرہ ذکروی چی دیکھ پا عرش شکلو لیکن خلقو تناشناو اگر چی نبی سلام پی جندو نو رجلن نکرہ دا نبی پہ حیثیت نہ بلکہ دا خلقو پہ حیثیت کہ چالی دنے نا آئی دا نبی ہوئی چی دا جبریل لے اگوی دا پلان کے سڑے دے دا دلیل لے بریبانی چی اللہ ملائکو لا دا قدرت ورکڑی چی تمثل کولیشی پاشکال مختلفا اور دا آئی پا قرآن کریم کے مشتہ مریم لچراغے تمثل لہا سرے بشرن سویا دماغی تے او بشر شکل جان نے جوڑ کر یا تعمیم پہ کہنے بغیر خوب مطلب دارے دی اللہ قدرت ورکڑی چی تمثل کولیشی پہ شکل دے انسانان دیو جو روایت کری پہ بدر کیوں ملائکو چی جنگ کھڑے دے انسانان پہ شکل کی بعض کسان تخکار شو کا وګوره د ملک د ذکر چې کوم راشي نال ته تمثل لفظ ورسره قرآن کې له سوره مریم کې راځي نو تمثل ورسره ہے کنه تمثلا یا بل حدیث کې راځي دي کې محمود سورایشی مشکات کې دویم حدیث ته چې جبرئیل علیہ السلام سړي په شکل لاغه نبی صلی الله علیه وسلم مسائل تپوسل بیا د روان شو صحابو نه پیجند صحابو خیال اللہ چی داسو ناشنا سڑے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا دا گوری جبریلو متمثل شو بشکل دا سڑی نو دیدے کہ مع تمثل لفظ استعمال پدی کے رد اصل پدی بریلانو دیداوی زمون نبی دا مسل کے ملک دے نور دے نور ولیکن تمثل رجلا تمثل بشرا د بشر په شکل متمثل شیر فقط
لکه جبريل چې څنګه کېده به دا قیاس باطل دی لکه د جبريل په باره کې هر ځای لفظ تمثل راغلی ازم د نبی مبارک چې اس نس کې تمثل نشته چې تمثل بشرا یا تمثل رجلا دا قیاس باطل دی جبريل په شکل د ملک باندې شو نور ملائکه ته الله را قدرت ورکړي بلکې روایتونو معلومی چې جنات ته هم دا قدرت الله ورکړي چاہے مختلف امثالو کې ښکار کی لیکن انسانانو ته الله دا قدرت نه ورکړي انسان کدا بدن دی نو بس یو بدن دی اگر که ځان نابوزه د سروجي جوړ کی کله به شکلی کله به بل شکل غاصی نه بدلی ابازی ارواح د انسانانو دا په مختلف اشکالو کې ښکاری ادا او معلومی ظاهر دا مسلک د تبلیغیان نبی صلی الله علیه وسلم د پلان کې مولي د پلان کې ځکه روانو د پلان کې خدای په خېټه لاس راخ کلو تسی غلطی خبریں پکی لکھی اور فیض الباری کی شان اور شعر لکھی چې د ایچا پنیز باندې دانر ثابت چې ارواح د انسانانو د متمثل شي ما سوا د شیخ ابن عربی نه ابن عربی فصوص الحکم والا هغه اتحادی حلولی چورته وي او روسو کې موږ بیا کتلی دا تفتازانی شي کنه دام سره دیو خواغوان ته سړی ددم مسلک دار چې نبی سلام هغه پست مرګ نه په شکل کې کله کله خلکو تخکار کیږي ما تخکار شو ما د ډېر علمونه ذکر درو وي نو صرف ملائکه او جنات الله قدرت ورکړي فیکلمونی نو بیا ودی جبريل ما سره خبرې کولې د وحی نو فاعی ما یقول ما بیادو سب چې دویل ورمخ کی وعیت ہوئے فعل ماضی اب دیرس کی فاعی ما یقول تاغه وجه دانا چې مخ کی مونږ ویل دفع وهم مقصد وا چې کې دي شي کلام منقطع شي او نبی ته یاد کړي نه نو فعل ماضی وې د فعل ماضی تيقن د بار راځي کا ادا حسنه خو عام خبره خو یو سره خبرې کی او بل سره یادول کوي دا هو عادتي خبره د دې کې فعل مضارع چې حال استقبال دور ته شامل د لفظ ای په باندې اکتفا وکړه قالت عائشة رضی اللہ عنہا گردائی بیا قالت عائشة ولی ودا حدیث امخ کی دا عائشہ نے نقل لکا ولیکن دا امخ کی جملے اصل کے متعلق ہوئی دا انواع دا وحی سرا اور دا قول دا عائشہ رضی عنہا دا اس دا انواع دا وحی سرا نے بلکہ حالت دا وحی ذکر کی دا لفظ بھی جدا ذکر آؤ چاہے شرد انہا ویلی جی ابازی چی بدا سے مقام کی سند اصل کے بدل شی مخ کی سند راروان و عائشہ تب آئے کی دا مخ کی حدیث بیان شو اس سند بدل شن و عائشہ رضی انہا دائی او قول ذکر کی لیکن ظاہر رائے چی سند نے بدل پر مخکنی سند بانے دا جملہ دا عائشہ رضی انہا نقل دا ذکر کی شدت دواہی بنبی سلام ولقد رأيت ينزل عليه الوحي ما لیدل نبی سلام په خپل سترګو پدا سال کی چې باب وحی نازل دا پر مخکنی هر یو نوع کیا بلکې د دینه سوا نور انواع فی اليوم الشدید البرد پدا سروس کی چې یخنی بګي سخت وا دغه مدینه کې سخت یخنی مرাজি ولیکن فیبسم یا یبسم مخ تیر شول قطب شدا واحد ددنا پدا سے حال کی چن جبی نہ ہو دد تندے مبارک لے تفسد عرقا خامخا بیدب پہ اعتبار د خلو کہتے سناد مجازی ہوئی تندے بیدم مانے خلی تے بیدے پہ جمی کی پہ خلی راضی پہ جمی کی پہ بدن مانے خلی راضی دولی دڑے سخوالی شدت دو جنکا جبین چرے دا اطراف دا راستہ ہوئی
مخی طرف ہی گایت تندے ہوئی دا یو طرف یا دا بل طرف پاغی و خلیق کاری دی او دا مصداق دے قول چی قولا ثقیلا وردے کے سوال دے دی حدیث نے منگ تا معلوم شو چی دواہی دو طریقی اور قرآن کی چوگوری سورہ شورا کے نالتے خدری طریقی ذکر کری ما کان لبشر ان یکلمہ اللہ الا وحیا او من وراء حجاب او یرسل رسولا فیوحی باذنہ ما یشاء یو خدا دے چ قرآن کی دری طریقی دلتا دعا او بلدارے چ قرآن غدو طریقی خود سراڑو بدے کی ذکر نہیں چ من وراء حجاب کلامی یا القائی بغیر دواسطین دائی جوابداری چ حدیث کے مقصد احاطہ دا انواع دواہی نہ دا کیفیات دواہی بلکہ دا آیت چکل نازل شو نو پاغی کی اول خویلیو کہ ما کان لبشر ان یکلم اللہ الا وحیا التوحی ان مراد دے الالقاء فی القلب بغیر واسطہ تغیو طریقہ دا او کل کل نبی صلی اللہ علیہ مبارک ویلو چی القا اللہ فی روعی اللہ زمازل کی دا خبر رہا ہوستا اغم وحی وا ولیکن کل کل وا دوے مداو چی خبر و سرو کی من ورائے حجاب مینس کی بیا واسطہ نشتا شاید دا بردین خبری کری مانی اگر چلی دل نہیں کری لیکن کلام کر دے اللہ تعالیٰ دخل نبی سرا لیکن موسیٰ علیہ السلام سرا بلکہ آدم علیہ السلام سرا دارنگی زمین نبی سرا مشپد معراج کی خاص کر ادا دریم چراغلے چو یرسل رسولا فیوحی اللہ و ملک رولے گا ناب وحی کولا نو پدی کی راوی تپوس کردے چی کیف یاتی کل وحی ہو دا دا جبریل پو آستوانی وحی تا سنگ راجی نو ددی نبی سلم دا دو قسم ذکر کرد نو ټول اقسام د قرآن او د حدیث چې را جمع کړي نو مجموعي اقسام څلور شول ګان دودا شول او دواغې کې یو خبای کې جمالی شندای تفصیل به حدیث کې راغی